آفت نه به نازلیږي. ثقافت ته رانه پاتې، محبت ته رانه پاتې، موسیقي مې عبادت ته عبادت ته رانه پاتې، حلیه مې د انسان د انسانیت ته رانه پاتې، خبر نه یم چې پښتون یم، خپل شناخت ته رانه پاتې. هغه بل ورور مې غریب دی او خدای ماله دولت راکړو، اوس مو څه دی که پلار یو وي، اوس مو څه دی که مور یوه وي، اوس محروم به له جایداد وي، اوس له مانه به کنار وي، خودکشي ته به تیار وي. هغه څه دی که آزار وي، هغه څه دی که بیمار وي، هغه څه دی که په نار وي، هغه څه دی که په دار وي، خو چې زما روزګار چلیږي. آفت نه به نازلیږي او آفت نه به نازلیږي. ویم دلته دماکه ده، ویم هلته دماکه ده، ویم دلته کې سیلاب دی، ویم هلته حادثه ده، ویم نو بیا ته او تر او تر شې ته له دې نه خبر نه یې. خپل عمل د لارې مل وي، عملونه حسابیږي. زه منصف د دې وطن یم، یو زردار د خوار په وینو څکه دواړه لاسره راوړي، هغه نه وارخطا کیږي، هغه نه به سزا کیږي، په هغې هېڅ هم نه جوړیږي. او غریب که بېګناه وي، څومره څومره وارخطا وي، څومره څومره په ژړا وي، بس چې مخې ته زما وي نو د دار تختې ته خیږي. آفت نه به نازلیږي. او زه شاعر یم، زه لیکوال یم، د شهرت تنده مې واخلي دار نه هیر سي. علما د انبیاو وارثان دي، د ملا پسې شروع شم، برملا پسې شروع شم. مولا جانه واوره واوره، مونږ د ذکر خلق نه یو، مونږ د زړونو تسله خو په سندره باندې کیږي. زه چې دا رنګه ګویا شم، زه چې دا رنګه خطا شم، ځان ته خپله په وا شم. خدای فرمایي زما ورد کې تسلی تسکین د زړونو، زه له دې نه انکاري شم، له حدیثه انکاري شم، له قرآنه انکاري شم. کله کله قلم واخلم او په داسې رنګویا شم د شرابو دا 2 ګوټه برابر د 2 رکعاتو، که مې داسې قلم لیکي که قلم داسې چلیږي. آفت نه به نازلیږي. او اخرنی بند وایم چې هغه کونډه او بېوسه پرورش د خپل بچي کړي، خپله خواره زندګي کړي، د بل کور کې مزدوري کړي، نه خو عیش کړي، نه مستی کړي، نه د چا سره سیالي کړي، بس د لوښو د وینځلو ماښام دومره روپۍ راوړي چې یتیم بچي دپاره پرې قلم او کتاب واخلي، یا یې فیس دپاره کېږدي. داسې د زندګي روانه، داسې شپې ورځې تېرېږي. مور زړه شو، بچی لوی شو، د تعلیم څښتن زوی شو، اوس د کار په طلب ګرځي، د روزګار په طلب ګرځي. آ سختي د خپلې کونډې مورکۍ ده ورته یاده. زه واکمن د دې وطن یم، هغه حق چې د غریب وي، هغه حق چې د شابل وي، هغه حق چې د کابل وي. زردار سړي ته ورکړم، ترې نه خو نوټونه واخلم، په زردار باندې خرڅ کړم. که حق دغسې خوړل شي، که حق دغسې خرڅېږي، آفت نه به نازلیږي. ډېره